أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، محترم ورنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده إمام أعظم أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه ده سيرت دوهم بتا. محترم ورنو، بتير أول بتاكي مج ده إمام أعظم أبو حنيفة رحمه الله ده أستاذانو بمعرفي شروع كريوه، أو ده أستاذانو في جندل دير مهم موضوع ده، ولي چه مجد دارا معلومة فيه چه ده امام صاحب ده علم ما اخذ ده کما زهد خده که ده چه استازان ثقه او امامان و فقه او عالمان و نو ده ده پا علمی مقام او درجه که مشتهد شک نبیدا کیجه. او پا هغه سلسله که مو امام حماد، امام ابراهیم النخعی رحمهم الله در تمعرف فکر کم وقت چه خبره ده امام اعظم رحمه الله ده بل استاد امام شعبي رحمه الله وفي جنقلوي تورسي ده بتباي تورسي ده او اوس بيده هغا زايت خرا شروكو. امام شعبي رحمه الله چنوميه عامر ابن شراحيل الشعبي دي ده مسلمانانو ده فقهاو ده امامانو تخوو ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده اصحاب كرامو تخيه د پنځه و اصحاب کرامو سره لیدلی دي چې د هغو څخه علم حاصل کړی او ریدلی او زده کړی دي. ورونو، موږ د عادي انسانانو خبرې نه کوو. دغه خلق د امام ابو حنیفه رحمه الله استادان دي. لکه څرنګه چې امام نخعی په علم کې عظیم و، دغه رنګه امام عامر الشعبي هم د علم د عظماو څخه و. ده هم د درس دیر لو حلقه در لو ده. ابن سیرین رحمه الله وای کوفه تا ورغلم ومی لیده چه امام شعبی دا درس دیر لو حلقه در لو ده. او دا داسی وقت بو چه دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب هم دیر موجود او حیات و، یعنی دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا اصحاب دا وجود سرسر امام شعبی رحمه الله پا علم کلوی مقام در لو ده. امام شعبي رحمه الله ده علمي ديني ادبي ثقافه مجمع بلل كده طول علمنا بوكش يوزاي فيه جليل القدر فقيه و صدوق محدث و حكيم و اديب و شعر روايه بالشعر كده دير مواقف درلوده ده عبد الملك ابن مروان بحضور كده ده مشهور شاعر اختلصر شعري مقابله درلوده. امام شعبي رحمه الله بويل كخلق في وشيك سر مختلف سوى وقور عمر فاروق رضي الله تعالى عنه بتكول بشك حضرت عمر رضي الله تعالى عنه هت وقت حكم نكاو يو شيء نمقرر او ترتوج مشوره ونكي او ففقه امورك مشوره يعني اجماع يا ترجيح ده. امام شعبي رحمه الله ولد عمر فاروق رضي الله تعالى عنه الرأي خشى أو قبولك له ذكر عمر رضي الله تعالى عنه بخبله فتواوك بيلا مشوري فتوى نسادي رول نو إمام شعبي رحمه الله واي چدا حضرت عمر رضي الله تعالى عنه نظريات أحكام يوازي دا أحكام أو نظريات نجي بل كدا داسي نظريات أو أحكام دي چدا داغ وقت دا صحابة كرامو پا مشورة سر راوتلي داغ فقه إمام شعبي رحمه الله دغسي ذكري او عملي كري دي. نو ذكر ابن الشهاب الزهري واي علماء سلور دي فمدينة منوركي ابن المسيب
په کوپه کې شعبي، په بصره کې حسن بصري، او په شام کې مکحول رحمهم الله اجمعين. د امام شعبي رحمه الله ميلان وسلم ترپته وو په ځینو مسائلو کې په احتیاط سره فتوا ورکول، او په احکامو کې معنی روو، نه ډېر شدت کاوه نه ډېره اسانتیا، خاصتا په هغه احکامو کې چې په عامو خلقو پورې تعلق درلودی. مثلا د لباس په باره کې ویل داسې کالي واغونده چې په هغه کې صفها اسخن نه دروهي او علما یې عیب نه بولي. یو چا پوښتنه ځینې وکړه، ویل یو غریب سړی دی، د لوی اختر په ورځ د اضحیې د حلالولو قدرت نه لري او نه دونه پیسې لري چې اضحیه دې پرانیسي، څه به کوي؟ امام شعبي رحمه الله وویل، که زه غني یم او اضحیه پرېږدم، دا مې تر دې خوښه ده چې زه غریب یم او ځان په اضحیه مکلف کم. یعنی دا چې زه مال ولرم او اضحیه پرېږدم، دا تر دې اسانه خبره ده چې زه مال ونه لرم، پوروم یې او بیا اضحیه حلالوم. د امام شعبي رحمه الله په باره کې ویل کېږي چې د اسانتیا په لار کې سلفي و. د صحابه کرامو په باره کې کریم د عزت ته ډک او ښه موقف درلودی. د ده رحمه الله وخت داسې وخت و چې خلقو د صحابه کرامو په متعلق خبرې کولې، او دا خبرې هم ډېرې کېدې. یوه ورځ پوښتنه ځینې وسوه، ویل د دغه دوو خلقو په باره کې چې دا خلق خبرې کوي او خلق خبرې پکښې کوي، څه وایې؟ امام شعبي رحمه الله ویل، کم دوه خلق؟ ورته وویل سوه، علي او عثمان رضي الله تعالى عنهما. امام شعبي رحمه الله ویل، فوالله زه دې ته ضرورت نه لرم چې د قیامت په ورځ دې د علي او عثمان رضي الله تعالى عنهما خصم او مدعيم. او بیا یې ځان او هغو ته د مغفرت دعا وکړه. يعني دې خبرو ته څه ضرورت شته؟ چپسه چې سالم پاته سي. انسان باید د هیڅ مسلمان په باره کې داسې خبره ونه کړي چې د قیامت په ورځ هغه دعوه ورسره کوي او خپل حق غواړي. دا افسوس ځای دی چې موږ نن ورځ داسې ډېر خلق وینو چې د هر چا په باره کې بې پروا خبرې کوي، خاصتا د علماو په باره کې. لاس ته یې هم څه نه ورځي، خو د قیامت په ورځ د ځان دپاره دعوه کوونکي ډېره وي. ګرانه وروره، ته په خپله د ځان سره فکر وکړه، هغه کسان چې ستا د هغو سره کم خاص ملاقات هم نه دی سوی، او په علمي سویه کې هم تر هغو ډېر کښته، او تا د هغو په باره کې ضد او نقیض خبرې کړي دي، د هغو خلقو عدد و څو نفرو ته رسېږي؟ نو ته فکر وکړه، که د قیامت په ورځ ته نور هیڅ حساب او کتاب ونه لرې، او یوازې دغه کسان د عادل رب په حضور ستا څخه خپل حق وغواړي، ستا به څه حال وي او څه شي به ورکوې؟ خیر، امام شعبي رحمه الله حکیم دانا پوه سړی و. د ده اقوال لکه د حکمت متلونه په خلقو کې نشر وه. د ده رحمه الله د قولو څخه وایي، لا تمنع العلم عن اهله فتأثموا ولا تحدثوا به غير اهله فتأثموا. او وایي، ما بكيت من زمان الا بكيت علي. امام شعبي رحمه الله بخلقه ته همیشه دا نصیحت کاوه چې د الله عز وجل په قضا باید راضی سي. امام شعبي رحمه الله د داسې اقوالو خاوند دی چې هغه فتوا بلل کیږي، مگر په عین حال کې متل او حکمت هم بلل کیږي. د ده د اقوالو څخه وایي، من زوج کریمته من فاسق فقد قطع رحمها. یعنی که یو چا د مال یا منصب په خاطر خپل لور یا قریبه و فاسق ته ورکړه، سلی رحمی قطع کړه. ورونو، د سلی رحمی قطع کېده یوازې دا نه دي چې نه ورځې پوښتنه یې نه کوې، بلکې دا هم د سلی رحمی قطع کېده دي چې داسې یو کار وکړې چې تاوان یې په دنیا او آخرت کې ښکاره وي. او امام شعبي رحمه الله د فاسقانو سره د خپلو اقرباو وعده کول د سلی رحمی قطع کېده بولي. عجبه خدا ده چې نن ورځ په پاکستان او افغانستان کې ځینې افغانانو خپلې لونې یا خوندې کښېنولې دي، وایي موږ یې بېره د خارج د سړي څخه و بل چاته نه ورکوو، چې امریکا یا اروپا ته ځینې بوځي.